خاص دا اوس تسلیم شوه دا تسلیم شوه خوش آمدین خوش آمدین هیچ مشکل نیست الحمدلله بریم بخیر به سلامتی دغه کسان دي ټوله تسلیم شوه هیچ ګپې نیست الحمدلله بریم بخیر و به سلامتی ای بېشکې تانه کتې سکیلید بخیر آمدید دغه کسان دي الحمدلله ټوله تسلیم شوه الحمدلله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله देखो तो वर्गाट सलामती برو برو بخیر برو هیچ گپ نیست بخیر برین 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 امارت خانه شماست انشاءالله هیچ گپی نیست برین بخیر و سلامتی دا د شهیدانو د قربانۍ او د وینو برکت و چې الحمدلله دا ټوله تسلیم شوه